دا د ترکیې هغه 580 ټنه خوراکي او غیر خوراکي مرستې دي چې د هرات تورغونډي بندر کې د افغانستان سرې میاشتې ټولنې ته وسپارل شوې. د مسؤلینو په خبره د دغه مرستو څخه به 308 ټنه یې هرات کې زلزله ځپلو او پاتې نور هغه یې د پاکستان څخه راستنېدونکو کډوالو باندې وویشل شي. کومک کې از طرف جمهوری اسلامي ترکیه برای افغانستان برای ملت افغانستان کمک شده 500 تن مواد می باشد، 500 تن خیمه است، لباس زمستانی است، مواد خوراک است. در اینجا 300 تن از برای زلزله مردم هرات است، 200 تن از برای مردم مهاجرینی که از همسایه ملکا در اینجا اخراج شده برای از اونا برابر شده. تقریبا از ممالک مختلف کمک ها صورت گرفته، هم به زلزله زده ها و هم به مهاجرینی که پس برمیگردند. انشاءالله ما ای کمک هایی که فعلا به تسلیم شده از طریق هلال احمر هم به مهاجرین و هم به زلزله زده ها انشاءالله اینا توزیع میشه. بلخوا ترکی چارواکی وای لکه څنګه چې د تاریخ په اوږدو کې دواړو هیوادونو شی اړیکې درلودې، وروسته له دې به هم د دغه اړیکو لا ټینګښت په موخه د افغانانو سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي. دا افغانستان او ترکیه ترمنځ مرستی او همکاری هیڅ کله نه ختمیږي. کله چې ترکیه کې زلزله وشوه، د افغانانو لخوا له موږ سره مرستې وشوې چې هیڅ کله به یې هیرې نه کړو. اوسنیو شرایطو کې چې افغانستان مرستو ته اړتیا لري، موږ یې تر څنګ درېږو او خپلو مرستو ته به دوام ورکوو. بلخوا هرات کې سیمه ایز مسؤلین وایي چې زلزله ځپلو ته د اړتیا وړ مرستې شوي او ډاډ ورکوي چې یادې مرستې به هم په پوره روڼتیا سره اړمنو خلکو ته وویشي. ما مواد غذایی و صحی البس را تهیه میکنیم، تبال همه سلسله جریان داره و در اواخر ما تقریبا 2700 خانه ها شروع کردگی هستیم. در او از نسب زیاد کارش به 80% قریب رسیده است و ما امید داریم که پیش از زمستان همه خانه ها را به او تسلیم کنیم و همه مشکلش را حل کنیم. دا په داسې حال کې ده چې د روان کال له پیل څخه تر اوسه د اتم پړاو دی چې د ترکیې هیواد لخوا افغانستان ته مرستې کیږي.